د نن شپې په خبرونو کې د افغانستان د سولې مجلسونه د ملي امنیت شورا سلاکار وایي چې د حکومت استازي د ترکیې او روسیې په غونډو کې برخه اخلي. پخوانی ولسمشر سولې ته بیړه لري. د چین د واکسین له ډیپلوماسۍ سره مقابله. امریکا، جاپان، استرالیا او هند د جنوب ختیځ آسیا د هیوادونو لپاره د کورونا وایرس واکسین د تولید پر زیاتولو هوکړه کړې ده. او د وطني قالینو مینوال خلک د کوم ډول قالینو د رانیولو شوق لري. یو شمېر کسان د باکیفیته قالینو د موندلو لپاره په میاشتو په بازارونو کې ګرځي. دا او ډېر نور له موږ سره تعقیب کړئ. السلام علیکم، شپم بخیر. زه احمد شکیب دوستیم. په دې خبرونه کې د سپینې ماڼۍ په لوړو مقامونو کې د مسلمانانو پر ګمارلو او نورو مسایلو مهم ریپورټونه او مرکې لرو. پروګرام د افغانستان په اړه په یو مهم مطلب پیلوم. د افغانستان د حکومت استازي د سولې په اړه د ترکیې او روسیې په غونډو کې برخه اخلي. د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب د موقت ادارې د جوړېدو په اړه د روسیې دریس ته اشاره ویلي چې موقت حکومت ستونزه نشي حلولی. د بل خوا د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی په دې باور دی چې افغانان سولې ته بیړه لري. رحیم ګل سروان پرې له کابل نه ریپورت لري. دا اورا روانه میاشت په مسکو او استانبول د افغانستان د سولې د غونډو کوربه وي. هغه غونډې چې ټول ښکېل اړخونه د حکومت او طالبانو په شمول ورته بلل شوي دي. حکومت وایي چې پلاوی دواړو غونډو ته ورلیږي. د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب نن وویل چې د دواړو غونډو د نورو ګډونوالو د ګډون کچه به معلومه کړي. موږ د مسکو او ترکیې په ناستو کې ګډون کوو. د بهرنیو چارو وزارت او د مصالحې عالي شورا پر دې کار کوي چې د طالبانو او نورو هیوادونو د ګډون کچه معلومه کړي. بیا به د هغه پر اساس خپل پلاوی ټاکو. که د طالبانو پلاوی د دوحې د پلاوی په کچه وو، زموږ هم د دوحې هیئت ګډون کوي. د مسکو غونډه ښایي د مارچ په 13 وشي. د دې غونډې د جوړېدو په درشل کې د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په یو موقت حکومت کې د طالبانو له مدغمېدو ملاتړ کوي. باسه کې روسیا بازم تعقیب میکنیم کې د روسیا پاړه بیا هم تاییدوم. یو موضوع چې در دوا کوي، موقت حکومت کوم درد نه دوا کوي. موږ غواړو سولې ته ورسیږو. هغوی چې له سولې تښتي نور موضوعات مطرح کوي. سول میګرزه موضوعات دیګره مطرح میکنن. په همدې حال کې پخواني ولسمشر حامد کرزي له ای پی اژان سره په مرکه کې ویلي چې د مسکو او بیا د ترکیې ناستو کې به پایلو ته تیار وي. موږ باید استانبول غونډې ته لمخکې تیار وو. مسکو یو موقع ده. بیا موږ باید په خپلو کې زیات بحثونه وکړو او طالبان هم بیا به استانبول ته د نتایجو د ترلاسه کولو لپاره تیار یو. د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې د استانبول کانفرنس به د اپریل په میاشت کې وکړي. هغه کانفرنس چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن یې یادونه ولسمشر غنی ته په لیږلي لیک کې کړې وه. سیاسي کارپوهان وایي چې د استانبول غونډه ځکه چې دوحې نتیجه ورنه کړه. په دوحه کې څه وشوله؟ پایلې افغان ولس ته نه لرلې. نو د ترکیې کانفرنس یا په مسکو کې غونډه او دې ته ورته نور تغییرات په دې معنا دي چې په دې لړۍ کې به انشاءالله یو څه مثبت بدلون راشي. نو په دې هیله چې د ترکیې په کنفرانس کې د سولې په ارتباط باندې په هغو مسایلو بحث وشي چې افغانان غواړي، لکه یو تلپاتې اوربند. طالبانو لا تر اوسه د مسکو او د ترکیې د ناستو په اړه څه نه دي ویلي، خو دا یې ویلي چې د امریکا له لوري ورسپارل شوې طرحې باندې غور کوي. رحیم ګل ساروان، اشنا، تلویزیون، کابل. چارواکي وایي چې په هرات کې د تیرې شپې د زورور چاودنې له کبله 8 کسه وژل شوي او 30 تنه ټپیان دي. له پیښې څو ساعته وروسته ملګرو ملتونو په ملکي اهدافو د بریدونو زیاتېدل وغندل. د هرات د ولایتي روغتون ویان رفیق شیرزي ویلي چې په پیښه کې 14 کورونه ویجاړ شوي دي او ښایي د ټپیانو شمیر لوړ شي، ځکه چې د ځینو حالت ډیر نازک دی. په وژل شویو کسانو او ټپیانو کې د امنیتي مامورینو په شمول ښځې او ماشومان هم شامل دي. طالبانو ویلي چې دوی په دې پیښه کې دخیل نه دي او نورو ډلو هم تر اوسه د چاودنې مسؤلیت نه دی منلی. یو شمېر څېړونکي وایي چې د مشارکتي حکومت د جوړېدو پایله باید اوربند او سوله وي. په سویډن کې میشت د سیاسي او پوځي چارو یو کارپو حکمت الله حکمت زموږ همکار وحید فیضي ته ویلي چې
روسیه د امریکا په مشورو د افغانستان د سولې په اړه غونډه راولې ده. د مشارکتي حکومت وړاندیز څومره د عملي کېدو وړ دی؟ مشارکتي حکومت خپل نظریه یو اړتیا ده. دا اړتیا د افغانانو په ذهنیتونو کې په غوښتنو کې د ډېر پخوا څخه مطرح ونه، ولې کوم وخت چې دغه غوښتنه د نړیوالې ټولنې خصوصا د امریکا د متحده ایالاتو د لخوا څخه د یو ضرورت په توګه باندې مطرح شوله، نو د یو وسیع ملاتړ څخه برخمنه شوله په کور دننه کې او په نړیواله کچه باندې. هغه څه چې اوس تاسو په سیمه کې په نړۍ کې وینئ، هغه د همدغې دپاره چې یو مسالمت آمیزه تغییر د ټولو افغانانو په حضور او توافق باندې او د یو نوي سیاسي ژوندانه د شروع لپاره د داسې څه رامنځته کول چې په هغه کې ټول ځانونه وویني، هیڅوک بې برخې نه وي، ولې وروستۍ نتیجه یې هغه څه ته چې موږ صلح وایو صلح وي. په روسیې کې هڅې پیل شوي چې د افغانستان د سولې مسایلو په اړه هلته غونډه جوړه شي. د نړیوالې اجماع په برخه کې که دا غونډه هلته وشي څومره مهمه ده؟ د مسکو ناسته البته چې مهمه ده. روسیا د یو نړیوال قدرت په توګه باندې د افغانستان سره په وچه کې د یو حقوقي گاونډي په توګه باندې او د پیښو د یو ګډونوال په توګه باندې با ارزښته هیواد دی. تر ټولو خو لا د دې ناستې ارزښت هله زیات شو چې دغه ناسته په واقعیت کې د امریکا د متحده ایالاتو د ډیپلوماتیک ادارې او د خلیلزاد د وروستیو سفرونو سره په کوردینه باندې کیږي. دغې غونډې ته د مسکو ناستې ته پر اتلسم تاریخ باندې متضاد کورني قطبونه، سیمه ییز او نړیوال قطبونه ور دعوت شوي دي. هیله ده چې د امریکا متحده ایالات هم په دغه کې فعال حضور ولري، تر څو پورې چې دغه ناسته په حقیقت کې د 28 د مارچ چې په ترکیه کې به کیږي د هغه دپاره یو اساس وګرځي، تر څو چې د دغې غمیزې د ختم دپاره دغه پروسه په سیاسي روند باندې د ملګرو ملتونو تر نظارت لاندې نور هم ماموریت شي او موافقانه سرته ورسیږي. څه فکر کوئ د افغانستان حکومت او د طالبانو مذاکراتي ټیمونه د مذاکراتو په برخه کې درېمګړي هیواد ته ضرورت لري که نه خپله کولی شي خپله ستونزې په خپله حل کړي؟ موږ ته د خدای داسې وخت توفیق راکړي چې موږ خپل کورني مسایل پر خپل سترخان باندې په خپل هیواد کې حل کړو، ولې زموږ اوسنی وضعیت په کتو سره بې له نړیوال فشار څخه بې له درېمګړي دخالت څخه خصوصا دغسې هیوادونو د دخالت څخه چې دا 20 کاله زموږ سره هم ظلمونه کړي دي، هم یې موږ ته د متحد په توګه باندې لاس راکړی دی، زموږ اقتصاد یې رغولی دی، موږ ته یو عالم امکانات برابر کړي دي، لکه د امریکا متحده ایالات، اروپایي ټولنه یا د ناټو نور غړي. د دغې هیوادونو بې له فشار او بې له دخالت څخه د افغانانو اوسنی موقف دا نه دی چې دوی دې جوړجاړي ته ورسیږي، بلکې دوی به هم کېدای شي چې د جګړې یو بل شکل غوره کړي، ځکه نو دخالت په اکتیو شکل باندې اوس هم ضرورت دی، کېدای شي تر یو وخته پورې نور هم ضرورت وي چې موږ د قطر د پروسې هغه لومړني مثبت نتایج ترلاسه کوو. جګړه درول کېږي، بین الافغاني مذاکرات د هغه پروتوکول په ثمره باندې خلاصېږي چې هغه ته موږ تلپاته اوربند وایو. که موافقه وشي د ډلو ترمنځ به قدرت څنګه ویشل کیږي؟ یوازې د افغانستان حکومت نه دی، په افغانستان کې نور حزبونه او ډلې هم شته دي. د 30 کالو په جګړه کې ازمایل سوي لوري، د 40 کالو په جګړه کې ازمایل سوي لوري په راتلونکي مشارکتي حکومت کې نه باید برلاسي ولري. د دوی رول باید کومکی وي، د مشورې تر کچې وي، او د دوی رول باید مثبت وي تر څو پورې چې دوی جګړې ته ونه درومي. اصلي قوت باید د افغان مدني ټولنې، د ښځو د جنبش، د رسنیو د استازو، د هغو مظلومو افغانانو چې د جګړې لپاره فقط قرباني واقع شوي دي، د هغوی په لاس کې. دغسې یو درېمګړی قوت، یو درېمګړی انځور چې هغه په جګړه کې دخل نه وي، ورور یې وژلی نه وي، د ګاونډیو هیوادونو سره په همکارۍ کې پاته شوی نه وي، د نړیوالو قدرتونو سره په څنګ کې درېدلی نه وي، دغسې یو عنصر ته ضرورت دی چې راودرومي او دغه موقته اداره یا مشارکتي د څه وخت اداره مخته بوزي. کوم وخت چې موږ د ولسواکۍ فورمول ته داخلیږو، بیا په هغه کې همدغه شاغلي چې نن حزبونه لري، تنظیمونه لري یا نور، دا بیا کولی شي چې د ټولنې رایې ترلاسه کړي، په رایې باندې راشي، بیا دې خدای وکوي چې هر څوک چې قدرت ته رسیږي. رازو نړیوالو خبرونو ته. د امریکا، جاپان، استرالیا او هند اتحاد د جمعې په ورځ اعلان کړی چې په هند کې د کورونا وایرس واکسین د تولید د زیاتولو لپاره مالی امکانات برابروي، څو دغه واکسینونه
د سویل ختیځ آسیا پر هیوادونو ویشل شي. په دې اړه نور معلومات له سمیع الله جلال زین اخلم چې له ویرجینیا نه پروګرام سلام مرګه شوی ده. جلال زین، په غونډه کې د چین په اړه هم زیات بحثونه شوي دي، د برخوالو د وینا مهم ټکي څه دي؟ سلامونه اونې کې هیلې تاسې ته. د کارډیا د څلورو ستر هیوادونو مشرانو د لومړي ځل لپاره غونډه وکړه. که څه هم د دې غونډې عمده هدف د کرونا ویروس سره مبارزه، د واکسین د تولیداتو زیاتوالی بلل شوی، اما د غونډې بل اړخ د چین د نظامي او اقتصادي نفوذ د پراختیا په وړاندې د مشترکې همکارۍ زیاتوالی هم بلل شوی دی. دغه څلور واړه هیوادونه له چین سره پیچلي روابط لري. استرالیا له چین سره د تجارت په برخه کې مشکل لري. هند د لسو میاشتو لپاره په خپل سرحد کې د چین سره نظامي لانجه وکړه، او د امریکا جمهور رئیس جو بایدن د خپل کار په لومړۍ ورځو کې د سینکاکو ټاپوګانو په خوندیتوب ټینګار وکړ. د امریکا د ملي امنیت سلاکار جک سلوان د پرون ورځې له غونډې وروسته خبریالانو ته وویل چې دا یوه تاریخي غونډه وه. هغې وویل چې د نړۍ پیاوړي دیموکراتیک هیوادونه به د چین د نفوذ په وړاندې په مشترک ډول کار وکړي. اما بیجنګ او چین بیا ویلي دي چې دا ټولې هڅې د چین د رشد او ودې په وړاندې د هڅې یوه بیلګه ده. جنوب ختیځ آسیا چې 655 میلیونه کسان پکې اوسیږي، کرونا ویروس سخته ځپلې چې تر ټولو ډېر موارد په اندونیزیا کې دي. دا سیمه اوس د واکسین له کموالي سره مخ ده، خو متحده ایالتونه غواړي چې له جاپان، استرالیا او هند سره یو ځای دې مشکل ته پاملرنه وکړي. هغه ډله چې کارډ نومیږي، له روحیې څخه یو نوی ډک اتحاد غواړي چې د نړۍ لپاره د واکسینونو تولیدات زیات کړي، او د ټولې هندو پاسفیک سیمې لپاره د واکسین کولو پروسه تقویت کاندي. کارډ د جمعې په ورځ مالی پلان وړاندې کړ، او له دې سره به د هند د واکسین له تولیدونکو سره مرسته وشي چې تر 2022 کال پورې خپل تولیدات تر یو میلیارد ډالر دوزو واکسینونو پورې ورسوي. د حکومت د یوه چارواکي په وینا، دغه واکسینونه به تر ډیره په جنوب ختیځ آسیا کې وکارول شي. جمهور رئیس بایدن تر فشار لاندې و څو د بیجنګ د واکسین د ډیپلوماسۍ په وړاندې ځواب ووایي، ځکه نوموړی غواړي لومړی ټول امریکایان واکسین شي. د چین جمهور رئیس شی جینګ پینګ وایي په مې میاشت کې به د چین واکسین د ټولې نړۍ لپاره عام شي. د بایدن حکومت غواړي چې دغه روایت په کور دننه او په ټوله نړۍ کې د واکسین ضرورت ته په پاملرنې سره بدل کړي. بیجنګ له څه باندې 45 هیوادونو سره د خپل نیم میلیارد دوزه واکسین ژمنه کړې، او د اندونیزیا په ګډون د جنوب ختیځ آسیا له هیوادونو سره همکاري کوي چې واکسین تولید کړي. کارډ تر ډیره په سیمه کې د چین د زیاتېدونکي نظامي او اقتصادي نفوذ په وړاندې یو قوت ګڼل کیږي. د استرالیا لومړي وزیر سکاټ موریسن وویل بیجنګ باید د دې غونډې په اړه اندېښنه ونه لري. دا په هندو پاسفیک کې د سولې او ثبات لپاره یو خبر دی، او دا به په هندو پاسفیک کې ټولو هیوادونو ته ګټه ورسوي. دا ټولو خپلواک هیوادونو ته ګټه رسوي، په خاص ډول د جنوب ختیځ آسیا هیوادونو شریکانو ته، کوم چې له ډېره وخته نږدې ملګري یو. د هند لومړي وزیر نریندرا مودي هم په دې آنلاین غونډه کې د ټول شموله هندو پاسفیک لپاره د همکارۍ په ضرورت ټینګار وکړ. وی ویل ورک ټوګیدر کلوزر than ever before. موږ به د خپل مشترک ارزښتونو او د هندو پاسفیک د امنیت، ثبات او نیکمرغۍ په برخه کې خپل مشترک کار د پخوا په پرتل ډیر کړو. د نن ورځې غونډه ښکارا کوي چې کارډ اوس پخوالي ته رسیدلی دی. دا به اوس د سیمې د ثبات لپاره د یو مهم ستون په توګه پاتې شي. د امریکا د ملي امنیت سلاکار جک سلوان له غونډې وروسته خبریالانو ته وویل چې مشرانو دا غونډه تاریخي وبلله. the challenge posed by china څلورو مشرانو د چین لخوا په وړاندې شو یو ننګونو بحث وکړ، او روښانه کړه چې هیڅ یو د چین په اړه غافل نه دی. نن مجلس په بشپړ ډول د چین په اړه نه و، ډیر تمرکز په اقلیم او د کووید 19 په ګډون په نړیوالو کړکچونو و. کووید 19 ته په کتو څلورو مشرانو د پراخ مشترک کار په اړه ژمنې وکړې. د کار لومړی غونډه په 2004 کال کې وشوه، او د جمعې ورځې 90 دقیقې غونډه له هغه وخت راوروسته د یاد ائتلاف د مشرانو لومړی غونډه وه. امریکا علاقمنده ده چې د هندو پاسفیک له متحدینو سره روابط پراخ کړي، او د جاپان لومړی وزیر یوشیدا سوگا یې د لومړي مشر په توګه غوره کړی چې په سپینې ماڼۍ کې به له بایډن سره مخامخ غونډه وکړي. سمیع الله جلال زای، د امریکا غږ.
اوس هم راځو د امریکا داخلي سیاستونو ته. د امریکا د 2000 کال د جمهوری ریاست په ټاکنو کې مسلمانانو په پراخه کچه برخه واخیستله او څه باندې 60% رای ورکوونکو ولسمشر جو بایدن ته رای ورکړه. اوس دوی تمه لري چې په سپینې ماڼۍ کې ډېر شمېر مسلمانان په کار وګمارل شي. پام وکړئ په دې اړه د یوني سالم د رپورټ پښتو ژباړې ده. د بایدن کابینه د امریکا په تاریخ کې تر ټولو متنوع کابینه بلل کیږي. دا او د جو بایدن لخوا د سفر د محدودیتونو د لرې کولو چې اکثریت یې پر مسلمان هیوادونو لګیدلی وو د مسلمانانو د مدافع ډلې لخوا ستایل شوی دی، خو یو شمېر هیله لري چې ولسمشر یو بل ګام هم اخیستی وی. هغه څه چې موږ د بایدن له حکومت څخه غواړو او تمه ترې لرو هغه دا دی چې له مسلمانو ټولنو سره د کار کولو لپاره باصلاحیته، لایق، تکړه، با انرژي او تجربه لرونکي امریکایي مسلمانان په خپله اداره کې ډېر کاندي. د امریکا متحده ایالاتو د اساسي قانون پر اساس هیڅوک د مذهبي عقیدې له امله ټاکل کیدی او یا لری کیدی نشي، مګر استازیتوب ډېری مسلمانانو ته اهمیت لري. لیبیایي امریکایي ابرار اومیش وی: که صادقانه وایم، ما دا تمه درلوده چې لږ څه ډېر وګورم، نه یوازې د اشخاصو او مشرتابه ټاکلو کې، بلکې تاسو پوهیږئ د دې هیواد په تاریخ کې هغه اوس مهال خورا متنوع کابینه لري، خو داسې یو څوک نشته چې د اسلامي ټولنې نمایندګي وکړي. مسلمانان د ټیټې کچې پوستونو ته ټاکل شوي، لکه پاکستانی امریکایي علي زیری د سپینې ماڼۍ د ملي اقلیم ډیپارټمنټ مرستیال، بنګلادیشي امریکایي زین صدیقي د کارکوونکو د معاونیت لوړ پوړی سلاکار، او فلسطینی امریکایي ریما دودن د مقننه چارو د ریاست مرستیاله. د مسلمانانو مدافع ډلو د بایدن ادارې ته د مسلمانانو لپاره د باصلاحیته پوستونو یو لست ترتیب او لیږلی دی. د امریکا د مسلمانانو سازمانونو شورا غړی اسامه جمال وی: موږ ډېر ډاکتران او روغتیا پالان لرو چې کولی شي مرسته وکړي چې امریکا بیرته روغ او قوي اقتصادي حالت راوګرځوي، نو له همدې امله موږ د بایدن حکومت سره د کار کولو په لټه کې یو. په داسې حال کې چې ایچ ای وی قوه کې لا هم د کابینې لوړ پوړي مسلمان غړي نه لري، کانګرس د امریکا مذهبي جوړښت منعکس کوي. د امریکا د استازو جرګې د 415 غړو څخه دوه مسلمانان دي. ګالیا رانا نورستانی، د امریکا غږ، واشنگتن. د لاتین امریکا او شاوخوا سیمو زرګونه خلک په متحده ایالاتونو کې د پناه اخیستلو لپاره هڅه کوي. د امریکا نوی حکومت د کډوالو په اړه د ډونالډ ټرمپ د پخوانۍ ادارې تګلاره فسخه کړې ده. پناه غوښتونکي اوس تمه لري چې متحده ایالاتونو ته د داخلېدو اجازه ورکړل شي. زه باید له خپل هیواد نه ولاړه وای او دلته مې پناه اخیستې وای. اول دلیل د امنیت نشټوالی دی او دویم دلیل فقر او نیستی ده. دا هغه غږونه دي چې نهیلی شوي دي. ماریا مولینا اوس په لاس انجلس کې اوسیږي او دغه سړی چې نوم یې جرانی مو خدلی دی لا هم په مکسیکو کې په تمه دی. دا د ال سلوادور هغه دوه پناه غوښتونکي دي چې په خپلو سیمو کې په ویره کې دي او په متحده ایالاتو کې د ښه ژوند په هیله دي. د انساني قاچاقړونکو لخوا متحده ایالاتو ته د مولینا سفر ډیر خطرناک و. زه مجبور وم چې ډیر بد وضعیت تیر کړم. خطرناک ځای و، نږدې و چې زه او لور مې مړه شو. د مولینا یولس کلنه لور چې کله له سرحد څخه واوښته د کډوالۍ په توقیف کې له یو کال وروسته خپلې مور سره یو ځای شوې ده. اوس مولینا په لاس انجلس کې له خپلې خور سره ژوند کوي او د مهاجرت محکمې ته په تمه دي چې برخلیک یې معلوم کړي. یو کال کېږي چې جرانیمو په مکسیکو کې په تمه دی او هیله مند دی چې ډېر ژر متحده ایالاتونو ته داخل شي. دی د هغو 15,000 کسانو له ډلې یو دی چې په مکسیکو کې پاتې شي پروګرام کې په تمه دی. تاسو واورېدل چې د مهاجرینو په اړه هر څه سم روان دي. په دې حقیقت سره چې موږ کولی شو متحده ایالاتونو ته ولاړ شو او هلته خپلې قضیې وڅېړو. ولسمشر بایدن چې کله واک ته ورسېد، د ټرمپ لخوا د متحده ایالاتو او مکسیکو ترمنځ ملي اضطراري اعلان پای ته ورسو. دا هغه څه و چې د کورنیو او بې اسناد ماشومانو په شمول مهاجرین به په سرحد کې خپل بخت وازمایي. هغوی باید صبر وکړي. له پیل څخه د سیستم جوړول وخت ته اړتیا لري.
د مخکنی ولسمشر ډونالډ ټرمپ د مهاجرتي پالیسيګانو بیرته رغول یو څه سرخوګی را پیدا کړی دی. یو شمیر کورنیو ته اجازه ورکړل شوې چې متحده ایالاتو ته داخل شي، او یو شمیر نور د اوبا او د سفر پر مهال د روغتیایي محدودیتونو له کبله بیرته ستانه کړای شوي دي. دا زموږ د سرحد ساتونکي په خطر کې اچوي، دا ټول له خطر سره مخامخ کوي. د کانګرس غړی هنری کویلر د ولسمشر بایدن له ادارې څخه غوښتي چې مرسته وکړي. په ټولنیز شبکه کې پر خپل پاڼ لیکلي چې د وبا په جریان کې زموږ هیواد د مهاجرینو زیاتېدلو اداره کولی نشي. په داسې وخت کې چې د امریکا نوې اداره د مهاجرینو په اړه پالیسۍ باندې بیا کتنه کوي او د مهاجرینو لیږد څاري، امریکایان او پناه غوښتونکي د سرحد په دواړو خواو کې باید په تمه پاتې شي چې وګوري د بایدن اداره د مهاجرت په پالیسۍ کې څه بدلون راولي. وحید الله فیضی، امریکا غږ، اشنا تلویزیون، واشنگتن. بیرته ګرځو افغانستان ته. نرګس حمیدی د لسو میاشتو چې یو پخې له کار ولویده. نرګس وایي چې د پولیو واکسین د څاڅکو د نه خوړلو له کبله فلج شو او اوس ټول عمر ترې کړیږي. نور جزئیات د ګل رحیم نیازمن په ریپورت کې. نرګس حمیدی د معلول انجونو د باسکټبال د ټیم غړی ده، خو په ماشومتوب کې پولیو شوې او پلار یې ډېره هڅه کړې چې تداوی وشي، خو ډاکټرانو ځواب ورکړی. کورنۍ مې ډېره هڅه وکړه چې زما تداوی وکړي، خو نه شوه، ځکه اوبه د ګیلاس په څنډو اوښتې وې. پلار مې همیشه هڅه کوله چې خشم، هند، پاکستان، ایران او د افغانستان په داخل کې، کابل او جلال آباد کې ډاکټرانو ته بوتلم، خو هغوی به ویل چې تداوی نه کیږي. هغه وایي چې په ماشومتوب کې به یې له خپل پلار نه پوښتنه کوله چې ولې یوه پښه فلج ده، او دغه حالت به زوروله. هغه به ورته ډاډ ورکوه چې ته له نورو سره فرق لري. نرګس حمیدی پر کورنۍ غږ کوي چې خپل ماشومان واکسین کړي، او کله چې هغوی لویږي له خپلو کورنیو به خوشحاله وي، او له مور او پلار به مننه کوي چې د دوی د صحت خیال یې ساتلی دی. دوستای عزیز، فامیلای محترم، بر شما توصیه ما همی است، طفلایتان که وقتی که میگه واکسین کنید به مو وعده هایی که دکتر صاحبا میتا درانو کورانه و دوستانو، زما توصیه دادا دکتران چی تاسو تا کم وقت یادوی باید ماشومان مو واکسین کلی، دغه توصیه عملی کلی چه ماشومان مو صحت من درالوی شی. کلا چیز ما پشان لویگی نولو تاسو با منه نکوی چه ده هاگوی ده صحت خیال مساتلی. نوموړی په کورنیو کې د اولادونو مسؤلیت مور او پلار ته سپاري. هغه وایي چې د مور او پلار مسؤلیت یې د اولادونو پر وړاندې زیات دی. اما مسؤلیت شما در قبال اولادایتان خیلی بزرگ است. لطفا امو واکسینای که پشت کوچه تان دروازه تان تک تک میکنه. پوهیږم تاسو با مسؤلیت مور او پلاری است، مگر ستاسو مسؤلیت ستاسو د اولادونو پر وړاندې ډیر لوی دی. هیله ده ستاسو کوسی ته چې واکسین راځي او دروازه مو ټک ټک کوي، د خپل ماشوم راتلونکی مو د دغه ټک ټک په بابي زګړلو مدر پدر کوي، هغوی واکسین کړئ. نرګس حمیدی تر لیسانس پورې زده کړې کړې او اوس مهال په یو خارجي موسسه کې دنده لري. هغه له دې پرته چې ښه دنده لري، هڅه کوي چې په ژوند کې له موجودو ستونزو سره مبارزه وکړي. ګلرحیم نیازمن، امریکا غږ، اشنا تلویزیون، مزار شریف. په خوست کې یو ماشوم وایي چې د خپل ملګرو له لاسه په نشو اخته شوه ده. د اوس له خپل کار پښیمانه ده او د خپل تداوی لپاره انتظار باسي. د خوست هغه شپاړس کلن ماشوم چې خپل ځان احمد را پیژني، څو میاشتې مخکې له خپلو کلیوالو ملګرو سره چې په نشه یي توکو روږدیدي د ګرځېدو په نتیجه کې پر یادو موادو روږدی شوی. هغه چې لا یې پر مخ ږیره او برید نه دي راغلي، وایي چې نشه یې لومړی له چرسونه پیل کړه او بیا په دې وروستیو کې د شیشې یا د کریسټالو څکولو ته مخه کړله. پیل مې چې په چرسو کولو دومره ساغ به نشه کړم، چرسو چې مطلب ما نه بیا سره لرې کړل چې کور کې مثال یا تا پلار وایي په ټیم کور ته ځا، یا مثال چې کوم بد کار وکړي تا پلار وایي، دا هر څه به مثال د ذهن نه لرې کول د وجود نه. شیشې دا هم په دې ځکه چې نشه کو ټوله یوه نشه ده، چې کله دا نشه کې نو ویني، مطلب ته وایي چې دې خوند څومره خوږ خوند ورسره ده، بله نشه هم وګورم چې دې خوند څنګه دی، خوږ دی او که نه دی. د شیشې نشه داسې ده چې تا ته به خوب نه درځي، چې مثال ویرا او طرز به تا کې نه وي کې مړی به نه شي خوړی. هغه وایي چې لومړی چرس د خوند لپاره وځ کول، خو وروسته یې د اړتیا له امله نشه کوله.
احمد زیاتوی چې د نشه لکه بل خوانځي هم ترې پاتې شو او د کورنۍ غړي په ځانګړي توګه مور او پلاری هم پرې خبر شول چې یو ځای کې بچاو چې مثال اوسې پټ څه کوه ځای کې په مثال مونږ خمارو چې پټ ته وشه چې څه کول مونږ داسې کې صبر بنه شو چې اوسې پټ وڅه کوو ځکه وینې افشا شو احمد له کورنیو په ځانګړي توګه له میندو او پلرونو څخه دا غوښتنه لري چې خپل ماشومان له معتادو کسانو سره ګرځېدو ته پرې نږدي ښوونځیو ته یې واستوي او دغه راز ښوونځیو ته یې د تګ راتګ په وخت کې وڅاري نشې دی باید محتاج نه کې مثال دومره دی په کور کې تنګ نه کې چې مثال د کور نام زړه تنګ شي پلار نام زړه تنګ شي باید د یو بلې غطا مخ ور واړوي یا نشه وکړي یا بل څه وکړي دومره باید انسان په کور کې هم تنګ نه شي او پلار هم تنګ نه کې مور هم تنګ نه کې یا باز داسې ورونه هم تنګ نه کې په داسې حال کې چې په نشه یې توکو د روږدو کسانو شمېر مخ پر زیاتېدو دی او په دې ډله کې د یو شمېر ماشومانو موجودیت هم تایید شوی احمد له خپلو همزولو او ځوانانو غوښتنه لري چې له دغو موادو ځانونه وژغوري چې کومې کستر وي که وړکی باید نشي ته هېڅکله مخ وانړوي د نشي په مقابل کې چې دی مشکل هم لري باید یو ملګری یو بل ورور یو پلار ته وایي ورسره خلک خدای باید نشي ته مخ وانړوي په نشه یې توکو روږدي کسان وایي چې دغو موادو ته د اسانه لاسرسي له کبله د احتیاط کچه نه یوازې په ځوانانو کې بلکې د ماشومانو ترمنځ هم مخ پر ډېرېدو ده ابراهیم رحیمی امریکا غږ آشنا تلویزیون په یو جلا مطلب کې په افغانستان کې د غالیو سوداګر وایي چې اوس د خو او با کیفیته غالیو په موندلو ډیر وخت لګیږي د غالیو کاروباریان وایي چې نامنه او د خلکو بې ځای کېدو د غالیو پر اوبدلو ناوړه اثر کړی دی علاګل د افغانستان د لرغونو او پخوانیو غالیو په لټه کې دی د زیات خواري ګاللې دي ان د غلو لخوا وهل شوی او له وسلوالو سره شخړه هم کړې ده ډیری وخت هغه پر آسیا مرکبونو د افغانستان په شمال کې سیمو ته سفر کوي تر څو په لاس اوبدل شوي غالۍ پیدا کړي وایي چې لارې خطرناکه له لیوانو او دښمنانو ډکې دي او اړ دي چې ځینې وخت شپه په ځنګل یا دښته کې تېره کړي افتوان دختم شش میل کنیم مرته یا چو منزوی کشکوی او جوړوی مخ کې به په بخاری باندې چول خوشو زیدلې موږ کابل تر اوړو او بیا یې خرڅو غالی پلاتون کې کمیاشنری خو په اونۍ وخت تیروي ترڅو غالی پیدا کړي له مختلف کلو څخه تیریږي پیسې او اصلي توکي خلق ته غالی کوي ترڅو خوشیان لاس راوړي سرک او مموره بسته کده بوده عمومی سرک تړلی و جګړه و هلته پر مونږ شپه شو بیا مو غالی له موټر څخه کته کړي په اسونو مو بار کړل تر وځه ولاړو بیا مو په اوګه د غره بل خواته انتقال کړي غره ته مو چې کتل ډیر لوړو د افغانستان د غالیو کمربند په شمال کې لکندز ولایت څخه بیا تر ازبکستان او ترکمنستان او د ایران تر پولو پورې غځېدلې ده دا کور له پیړو راهیسې د ګنشمې ډلو کوربه و چې د غالیو په اوبدلو کې تخصص یې درلود افغانستان کې د پخوانیو غالیو شمیر کم شوی دی کومې غالۍ چې موږ اوس کاروو د لس یا پنځلس کاله د مخه دي کومې چې اوس ترلاسه کوو د پخوانیو په شان نه دي فکر کوم د اصلي غالیو لس یا پنځه فیصده په افغان مارکیټونو کې وي خو ناورین بې ځایه کېدو او په ښارونو کې میشت کېدو دغه سوداګري بدله کړې ده په کابل کې د غالیو پلورونکي وایي چې یو شمېر کورنیو د غالیو اوبدلو کسب پرېښودی دی دوی نیمک کوي جاري ډولې په ارزانه بیه پلورل کېږي چې کله مشتریان د ښه کیفیت لرونکو غالیو اخیستلو کې له ستونزو سره مخامخ کیږي د نړیوال ځواکونو په وتلو سره اوس لارې زیاتې خطرناکه شوي دي بې قانوني او د طالبان نفوذ زیات شوی دی کله چې طالبان په پوستو کې مو ودروي زموږ ملګري ورته وایي چې غالۍ زړې دي تر څو پیسې راڅخه وانخلي که پوه شي چې د غالیو ارزښت لوړ دی نو مالیه پرې زیاتېږي نو له همدې کبله ورته وایو چې د آس د کتو او داسې نورو شیانو لپاره یې کاروو تر څو پیسې پرې وانخلي خو له دې ټولو سره سره د غالیو کاروباریان وایي چې خلک زړې غالۍ خوښوي قالین کنه زړی غالی زیات لرغونی معلومیږي او خلک لرغونی شیان زیات خوښوي ډېر ښه معلومیږي او کیفیت هم ښه دی دوی وایي چې د وی غالی جوړول او پلورل د ماشوم د لیکولو په شان دی د نن لپاره مو خبرونه هم دومره تر بیا